بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. سورة البقرة سلورم مضمون شروع انفاق فی سبیل اللہ تعالی کی پائی کی ترغیبات ورکول انفاق تا اصحاب الغی و اصحاب الرشد ذکر کر دائی مثالوں نے پیش کر اس بیا ترغیب الانفاق او فرق ذکر گئی پہ میند منفقینو او دا بخلاو کی چه سوک مال لگئی دا اللہ پلارا کی نداری مثال پیش گئی لگایو دانا اغا زمکا کی غرزی او داغینا وڈندر راوخی جی او پہر یو کی او یو وگی یو ہر وگی کی سل دانی نو اللہ یو پوسو ورکی واللہ یضائف لمن یشاء او جنورم اخلاسی نو اللہ یو بتوار لسو ورکی چنورم اخلاسی نو واللہ واسع علیم او جسوک دا اللہ دا رضا دا پارا مال نہ لگئی زوادنی او بدردی کئی نداغی داغی اس فائدہ بیانی الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى او نم دا پارا کئی او زوادنی دا پارا کئی نداغی اس خیر او فائدہ بیانی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ مثال دا گسانو چاہی خرچ گئی مالونا پلار دا اللہ کے کمثل حبت بشان دے او دانی دے انبتت 7 سنابلا چھ زرون کی ہوگی فی کل سنبلت 100 حبہ پارے ہوگی کی سلدانی میں یعنی او پوس ہوا اللہ ورگئی واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ تو چند گئی چالا چه خوغیشی یو بسوال سوم ورگئی چه اخلاص زیادی چه نورم زیادی واللہ واسع علیم اللہ دے فراخ علم والا الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ آگا سان چاہی خرچ گئی مالونا پلار دا اللہ کے ثم لا یتبعون ما انفقوا بیان نور پسی گئی آگا سپسی چھ دا خرچ کر من ولا اذا زبادنا و نبادر دے زبادنی نگئی تالا می در کریو تالا می در کریو بادر دے نوئی چه ما در ڈکڑے وے ما موڑ کڑے وے لهم اجرهم عند ربهم نو دای لاجر دای دے پلی رب دای باندې ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون بيرا پدای باندې او نه بدای غم جنشي نه به پیاري راتلون کی وخت کې او نبا غم جن شی تیر شوی شی پسے پلار مردے زی مردے رو مردے نو آگا غمون بتے اللہ لنکی اما پولد وی اصدقہ رد البلا صدقہ وی مصیبتون لرکی دانا حدیث نئے خلقو دے حدیث جوڑ کرے او حدیث کی راجی لا یدخل الجنت منانن
دانا بنشی جنت ازبادنی کونکے چه مال خرچ کیا بیا ازبادنی کئی ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون نبی رب دی باندے و نبی غم جنشی قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى قول معروف ویناد اطاعت الله معروف ما عرف من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم معروف آگے تو وہی چاہتا قرآن و سنت ثابتی نمانا دا قول معروف ویناد اطاعت الله ویناد قرآن و سنت و مغفرت و بخنا پس بیاننا چه بیان دیو که دو دین کار دیو که بیاد اللہ نا معافی خوارے چه معبدنا کا حق عبادت که اللہ ستا مناسب عبادت اسم مان دے کڑے اب یام دا اللہ نا معافی خوارے خیر من صدقت دنیات بوها دا غورا دے دا صدقینا چور پسی شیبا دے را دے یو سڑے دے چاگا مان لگئی پلکونو گرڑونو خو چه مان لگئی نو بیا با دے را دے ازوادنی کئی بل سڑے دے دا نور وصدر سی درس قرآن کئی درس حدیث کئی نو دا درس قرآن و درس حدیث دا بہتر دے دا آگے نا چی کروڑون روپایو لگئی چی با دیرہ دی ورپسی کئی بیا واللہ غنی حلیم اللہ دے بے پرواہ بردبار یا ایوہ الذین آمنو اس مثال پیش گئی چی مال لگئی و با دیرہ دی ورپسی کئی دا سی دے لگا مہینہ گھٹا دا و پاہی خاورا پرتا دا او پاہی باندے تیز باران شی نو خاور تنووسی و ایچے پاتے نشی دا سے مال لگئی خوار بسے بات ردی دی اس اجرہ ثواب پاتے نشی یا ایوہ الذین آمنو وامومنانو لا تبدلو صدقاتکم بالمن والعذا مبرباد وی پرو صدقو لرا پس بادنو ببادو ردو باندے کالذی ینفقو مالہو رئا الناس کان صفت دے تو مصدر معذوفات یعنی لا تبدلو ابتالا کا ابتال اللذی ینفقو مالہو رئا الناس مبرباد وی پرو مالو لرا پشاند باطل ولو داغ سلی چه خرچ کئی مال لرا ریان ناسی دا پارا دزان خود رو خلقو تا ولا یومنو باللہ او ایمان نراڑی با اللہ باندے او نبرد آخرت ومثلو کا مثل صفان علیہ تراب مثال دا پشان دا تبائی باندے دے صفان تبائی و تموائی مہینہ گھٹا علیہ تراب چاہی باندی خارا فاصابہو وابلن نورا سیدی تشیبدار باران فترکہو صندان پرید یغیدر اچھا پوچا لا یقدرون علا شئین مما کسبو قادر بنشی دی لاس بے برنشی بہت شی باندے دا غسنا چھ دی کڑی دی یعنی مالیو لگو اجر ثواب نشو واللہ لا یهدی القوم الکافرین اللہ توفیق نور گئی قوم کافران اتادف خیرات ذکر چیزے دخلائی پر نعمت نا شکر دے اللہ تعالیٰ توفیق و طاقت نور گئی چیزے اللہ رسالہ لگئی وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ او مثال کسانو چای خرج گئی مالونو لرا ابتغاء مرضات اللہ دپارا دلٹولو درزامنتیا دا اللہ وتثبیتا من انفسهم او دپارا دسواب دخپلو زانونو
چې الله رانه رضا شي او موږ اجر راکړي دې له مال لګوي كمثل حبة بربوة كمثل جنة بربوة پشان دا باغ باندې چې اوچت ځای باندې ربوان مرتفع من الارض چې زمکه نه اوچت ځای اصحابها وابل النور زید تباش بدار باران فآتت کل ضیفین نور کئی داخلو میو لرد چند زگه چی اوچت ځای باندې باغی نو که شیبدار باران سور باران نشی نو چې سوره او بد بوټو په کاری غراخ کې نور ته نکاته وبېږي خطا ځای کې چې باغی نو ایت او بوتريږي نو بوټي وچی او به ګرمي شي په نور باندې نو د بوټو هغه جړې هغه وسوځي نو هغه بوټي وچی کما صالح جنتن بربادن پشان دا باغ باندې پوچت ځای باندې اصحاب رابلون چورا سیگیائی دا شیبدار باران فآتت اکلات ضیفین ورکی میو لردو چند فإن لم یصبها وابل فطل کون رسیگیائی دا شیبدار باران فطل نکافی دا غیلر پرخا و تموایو دا شپیچ سالا پریدی اوبئی والله بما تعملون بصير الله استاسو بعمل باندې لیدونکي دي آیا ود دعاءکم ان تكون له جنتون آیا وغي استاسو نشید لرا باغ من نخیل کجرو عناب او د انګورو تجري من تحت الانهار چې بهيږي د لاندې داغینه والے لو فيها من كل الثمرات او دلروی بدے کدار قسم میونا و اصحابه الكبر او رسید دا بڑا والے ولو ذریت ضعفا او دلروی اولاد کمزوری انتاسو دا خوخوی چه اخبر باغ دی جوڑ کڑی دا کجوری دا انگوری والے پکیو ہر قسم میوے پکیو او ته بوډا شي او بیا د بچی کمزوري یا په ادوار د توانو طاقت کار نشي کوله یا په ادوار د کسب بیکار او هغه باغ خرابي رواني ته ته ګوره لاستا خوخه څنګه هغه نشي کوله نو دغه سه مال چې لاګي اوس باندې او باندې راځي ورپسې کې څنګه هغه باغ تباہ کیږي نو دغه سستا هغه صدقه هغه تباہ کیږي فاصحابها اصار نور زیه د تیز باد فی نار چای کی وی ورا یعنی گرم هوا فاحترقت نو سوزیدا باغ دا خوخه چې ځان دې کړول دې تکلیف دې کړې کوله ځای دې جوړ کړې باغ دې جوړ کړې او هر قسم والد په رواني کړی او بیا دې اولاد کمزور یو غباغ دې وسوځي او ختم شي نو ته ولې خپل صدقه او خیرات دغه په نس خرابې کذالک یبین الله لكم الآیات دارنګ بیان یې الله تاسو دلایل آیاتونه یعنی ای کې درته دا مثال نه پیش کړي لعلکم تتفکرون خامخا چې تاسو سوچو کوي